السلام علیکم کتونکو دې ټایم کې تاسو کتې شه تازه ترین صورتحال دا دی چې د مصری باندې پل چې کم دی نو هغه مکمل طور پر باندې بند شو او اینڈ آؤٹ چې کم دی نو هغه به په دې باندې نور نه کیږي ځکه به نه کیږي چې سیلابي ریله چې کم ده نو هغه نوره مزید سیوا شوه تاسو کتې شه دې سیند ته نو لوغوندې فاصله پاتې ده پل ته او اینڈ آؤٹ چې کم دی نو هغه مکمل بند شو دې ټایم کې تاسو کتی شئ مصری باندې اړختې ده او په دې باندې تاسو ته به په نظر څوک نه راځي تاسو وګورئ مکمل چې کوم دی ان اوټ یې بند کړو دې اړخته اکوړه هټک اړخته تاسو کتی شئ دې اړخته اوم مکمل چې کوم دی نو ان اوټ بند شو ان اوټ چې کوم دی نو بند شو د ملګري نه به تپوس کوو چې دی سوی دی هوای سره السلام علیکم دا راته وای چې دا ان اوټ بند شو کنه نو دا د سټیپ خو چت کو کنه نه دا خو ډیر زوري سټیپ ته اصل کې اخونه دو پیلر کریک دی وسره پول کې کریک راغله مصری باندې اړه نه بل دا لار چې کومه دا کدا دی نه استعمال جانګری سایډ و استعمال یا بدر سال پور سایډ استعمال ای ولې چې کدل ته دی ریسک اخلي ال ته مخ کې دا س قسم حادثه کې دی شي که تاسو کتلی سواد سایډ ته یا کالام سایډ ته چې کم پریشر وو څنګه بلډنګونه پریوتل څنګه پولنه پریوتل تاسو پر ته لګېدلې پرونه چار صدی هغه پول هم پریوتو هغه نیوز راتلل ٹھیک شو داسې د کالام او سواد سایډ تاسو به کتلی حالات نو دلته کې تاسو که دا پریشر دی ته وښایي لږ مخکې نه تاسو که مخکې لاړ شي دا پریشر دی ته وښایي نو دا دومره های پریشر دی او دا پریشر چې دا پریشر چې کوم سایډ ته دی همدغه ځي کې پلر چې کوم دی کریک دی او دلته دومره پریشر باندې رسک اغستل پیدل رسک اغستل یا په ګاډي کې په موټرسایکل اغستل دا انتهایي خطرناک دی بل دا راته وایي ریلا نور مزید سونه دا سو اتلا تاسو یاره دای وی چې کې دې شي یو بل هم راشه اصل کې کنفرم اپډیټ دا سی وی چې شپې چې کله دا حالات جوړ شویو دا اوبر اورو ختلې نو زیات تر خلکو دا وی چې را کې دې شي دا ران نشي ول دغه دا بند یو والے شوی دی اوس پتاو ستخکاریم نه دا بند پورا کور شو په دې باندې دا اکوډي عوام ډیر مطمئن هو چې په دې باندې دا اوبه چې کمی دي دا به ناراضي په دا شپه کې چې کم دی دا وګ دا بنیادونه چې کم دی دا کم چې دی تم پر مخ باونډي وال شو کراش شو نه جی دا نه جی شتا دا باونډي ډېر مخ کې هدا پورې تلي دا خو دې مس کې دی نالي غټي بلا کې دا نالي دی ډنډ دی دا وب په هغه سایډ ما راته وی کې کله کور کړه دی که تاسو لړ شي دا افغان پوری سکول طرف ته نه خو جنکو سکول چې کم دی اخو براغلی دی دلته ولی محمد خان دی راوته ولته براغلی دی دا اوبه صدا سے بار راست نه دی وړدلې په دې معنی دا د کې چې کوم نالې دي کوم د کورن اوبه راځي کوم غټه نالې دي اغه په ثرو معنی دا اوبه به بیک معنی تلې ال تکې دا سیلا اوبه راغلي که سین سایډ تر راشي د ماشومان په امري سکول دی اغه سایډ کور کړل دی د غشان دی ډیفرنت ایریاز کې چې کوم دی دا اوبه راغلي دي کورنه کور کړی دي بغان پوری سایډ ته چې کوم دی بیلکې ورته ویلې کیږي اغه سایډ نه چې کوم دی اوبه راغلي ال تک صاحبخانه دا صاحبخاني سره یو غټه نالې دا کم دا چې ډنډ ویلې کیږي اغه سایډ ټولي اوبه راوخته نو دا د چې دی شه دا داسې نه دی غسل په کار چې دی ته مونږ و چې رای سم نشته سم نشتا خپل احتیاط ډیر زیات ضروری دی پرون جمشید خان راغلی او هغه سره سکون ټور راغلی او هغه دی معنی باقاعده کړي وړي باقاعده پولیس ګرځدلې باقاعده جمعات کې اعلان نشوي دي باقاعده دی خلکو په کور ګرځدلې دي او په دې معنی کړي وستې دي او کدی نه باوجود یو کس ته هغه نه وړي بعد نیم خلک داسې هغه سره وړو والا څوک نه و یا مثال هغه نه وړلو نو دا هغه پرتی نه نو زیات تر خلک چې کم دي 90% خلکو دا کړي وړي دي بل دا ته جی دا ټول خلک استعمالي کنه دې ته سویل غواړي یاره زه خدغه ویل غواړم چې لغونه گزارو کوي دوه درې ورځې گزارو کوي اول خدای استعمال وای ما او کبیا هم ډیر ضرورت دي ضروري کارونه مو نو بیا تاسو ته بیا د جانګری سایډ کال ته سیلاب نوی راغلی هغه لار کلیري یا مثال په تور باندې که تاسو ته بیا غ در سالپور سایډ لاره کلیري نو خاص سایډ لاره کلیري استعمال کوي دا دوه لارې هم بندې وي نو تاسو رغو بیا سم نشته تاسو رغو بیا شاته ولی انټرچینج دی دلته نه 6-7-8 کیلومتر کې ولی انټرچینج نن تاسو به ولی انټرچینج بیا استعمال وي اور اغه لار معنی چې کم کلی وسره لګي یا کم سټیز وسره لګي تاسو هغه ځین خپل خرید او فروخ کولی شي او تاسو کم سه کم کوړی د نشي راتلې ها بل دا ته وای دا پول دغه تک نک شوی دی نو دا تاسو کته لکه دی عوام ته وای کنه چې دا بالکل دې ټایم کې دا خطرې ګنتی بچوي کی لکه کدا را غور دی دوکانه خیر نه کې الله دې نه کی خو دای چې کندې اوس پولیس ته وای چې یار مونږ تلار کولو کنه دا دی صحیح فیصله ده اصل کې عوام خپل فیصله چې کومه دا غو خو عوام خو خپل حساب چې لیږي ولی دې کې ما یو قتل چې غستر غو پریشان شي او پټي لګې دلی وسه بیماران دي مریضان دي اغه د خپل ته خپل مخامخ پر غل کې کور ښکاری اغه غو په دې پول نه بکر شو دې کور ته بلاړ شو خدای دې نه کی کده غ پول باندې اغه زی او اغه دوران کې صحه حادثه وشوه نو دې زله کور ته بنځي او بل زی
ډیر مهرباني رو نو تاسو کتون کو دا وره دو دا مصری باندې اڑخته چکم دی نو دوه پیلر چکم دی نو اغا مکمل کرکشی وی دی او الله پاک ته خیر وکي دی اڑخته هو دونا سحتره بنی یو پیلر صحیح دی دی رسک والا مو کتو او روډ مکمل چکم دی نو بلاک شوی دی دی ټایم کې دا می تاسو سره تازه ترین صورتحال چکم اپډیټ شو هغه می تاسو سره شریک کو مزید اپډیټس لپاره موږ ته ټایم راکې جزاکم الله خیرکم الله اجازت غواړو د الله پامان.